السلام علیکم ملګرو ملګرو کو تاسو غواړی چې زمونږ د ویډیو بیک گراوند لری شي او هغه باندې د گرین سکرین ولګي او بغیر سره مهنت او بغیر د گرین سکرین نه نو برای مهرباني دا ویډیو بیا تاسو ته پاره دا ویډیو وګورئ. السلام علیکم ملګرو زین کفایت الله او تاسو ګورئ کفایت پښتو ټیک ملګرو څنګه چې تاسو په دې ویډیو کې وکټلا چې څنګه ما د خپل دغه ویډیو بیک گراوند لرکړ دی بغیر سره د گرین سکرین لګولونه. کو تاسو غواړئ چې تاسو هم خپل د ویډیو بیک گراوند لرکئ یا کو تاسو یوټیوب له ویډیو جوړوي نو هم تاسو خپل د ویډیو نه بیک گراوند لرکولای شو یا کو تاسو ټیک ټاک ته لپاره ویډیو جوړوي د دغه لپاره هم تاسو د خپل ویډیو نه بیک گراوند لرکولای شو د بلچا ویډیو او غیر سره لګولای شي نو بغیر څه د مهنت او بغیر څه د گرین سکرین نه د تاسو لګولای شي نو راځي د موبایل سکرین ته چې الته زه تاسو ته خیمه چې څنګه غیر د گرین سکرین نه تاسو هر قسمه ویډیو چې دی د خپل بیک گراوند لرکولای شي نو راځي د موبایل سکرین ته نو مرګرو مونږ راغلیو د خپل د موبایل سکرین ته تاسو شکل خپل د موبایل سکرین ته رالای نو تاسو بدل ته راشي او پلی سٹور بو وای چکل تاسو پلی سٹور او وهانو دی پلی سٹور کې سرچ بار کې به بره تاسو وهي کیپ کټ کیپ کټ چې تاسو سرچ کو نو تاسو ته په اول سر باندې دارا شي تاسو سر باندې انسٹال زکه تاسو باندې ډاونلوډ کړی ما ډاونلوډ کړی دی ما سر انسٹال لینو لہذا دا زه اوپن کوم مګر تاسو ګورئ چې دا ما اوپن کو او د څه قسمه انټرفیس سي د دې اپلیکیشن کله چې تاسو دې تراشي نو تاسو دلته وهلې شي لپاسه نیو پروجیکټ خو د دې نه مخکې زه تاسو یو خبره کوم چې هغه خبره دا ده چې تاسو به د ګوګل نه یو گرین سکرین چې دی عام گرین سکرین دا به څه کوي دا به تاسو ډاونلوډ کوئ زه دلته ګورم خپل دې موبایل ګیلری کې ما سره گرین سکرین کمزه کې دی نو مرګرو دلته ما گرین سکرین دا بیک گراوند ما ډاونلوډ کړی په دې کې دا گرین سکرین دی دا گرین سکرین به تاسو وای لاندې تاسو یې نه چې دا ایډ بٹن دی دا ایډ بٹن چې تاسو کله واهو نو مرګرو تاسو یې دی شی چې دا گرین سکرین مخې ته راغې د دې نه پس به تاسو دا به د سیونی وای او پاپله به بوزي چې څومره ساسو ویډیو وینو د هغه مناسبت سره به تاسو د ګوتی سره پاپله بوزي مرګرو ساسو لاندې دلته لیدې شي دا چې دلته لیکل دي اورلې ز زوم کوم تاسو ته چې تاسو ته مخامخ ډیر ښکار شي دا اورلې بو وای چې کله تاسو اورلې وهو نو د دې نه پس راشي بٹن ایډ اورلې ایډ اورلې چې تاسو کله وهو نو مرګرو تاسو لیدې شي چې کوم ویډیو تاسو د کمی ویډیو بیک گراوند لرکول غواړئ نو هغه به وای لکه څنګه چې تاسو د ویډیو کته دغه ویډیو بیک گراوند لرکوم دا به دسی وای لاندې هیدې به د ایډ بٹن دی دا ایډ بٹن به دغه شانتي وای نو دا ګوره مرګرو چې دا ویډیو کمپرس کیږي او دا اوس کیږي دا به سره ایډ شي نو مرګرو زمنګ دا ویډیو هیدا دی تراله دی گرین سکرین ته او اوس دا ویډیو چون کې وړه دا به تاسو دوه ګورته سره داسي ونی وای اخه مزیدار به د قشانتي غټکای او کته راولای کو بر راولای مرګرو دغه شانتي چې کله دا ویډیو تاسو ایډ شو تاسو به دا وګورئ دلته اوس دا زائد پارت دی ځکه زمونږ ویډیو دا لنډ ده نو دا چې تاسو د سی اوهو دلته دا سپلټ نشان تاسو یې نه دا سپلټ په وای سپلټ چې کله تاسو وو بیا به دا د سی ټچ کوي دلته دا ډیلیټ دی دا ډیلیټ به وای نو لہذا تاسو ویډیو با د دې سره برابر راشي مرور کله چې تاسو دا ویډیو ایډ کړه نو تاسو لاندې کته شي دلته دا رغل دی ریمو بیک گراوند دا ریمو بیک گراوند تاسو ته خزم کوم چې تاسو ویني دا ریمو بیک گراوند شکل نه تاسو اوه نو تاسو لیدې شي دی خو دا باقاعده تور باندې چې زمونږ د ویډیو بیک گراوند لری کېدل شروع شو دی د پرسنټیج کې دا روان دی نو مګر تاسو لیدې شي چې زمونږ د ویډیو بیک گراوند باقاعده تور باندې لری شو نو تاسو هم د قشانتی کم طریقه چیرې تر ما خو د الله په دغه طریقه باندې تاسو خپل ویډیو بیک گراوند لرکول شي مګر راځي تاسو ته لک پلی کو نو مګر تاسو دا لیدې شي چې باقاعده تور باندې د دې ویډیو بیک گراوند لر شو دا تاسو هر ځای کې خپل طریقه باندې ځانورته بیک گراوند لګولې شي.